بسم الله الرحمن الرحیم. راځو لیسن 6 اف اکسل 2013. شپږم نمبر درس موږ تاسو سره بیا هم فایل ټپ دی او نن موږ تاسو کوم دي څلور کمانډونه ولې اول چې د ما سره شیر کمانډ دی. شیر کمانډ از یوزډ ټو شیر اور ورک بک وذ اذر یوزر. تاسو کله مطلب وکړل چې خپل ورک بک د نور یوزرانو سره څه کې شیر کې شریک کیسو کا شیر کمانډ نه کار واخله. نمبر 2 ایکسپورټ کمانډ دی. ایکسپورټ کمانډ از یوزډ ټو سیو اور ورک بک وذ مینی فارمټس. د دې په تر موږ تاسو کولی شو په مختلف قسمه فارمټونو کې څه کو خپل ورک بک سیو کو. نمبر 3 کلوز. کلوز کمانډ از یوزډ ټو کلوز کرنٹ ورک بک. سیدا کرنٹ ورک بک څخه درته بندوي. او نمبر 4 اکاونٹ کمانډ از یوزډ ټو ګیو اس انفارمیشن اباوت د کرنٹ افیس پیکیج. کله چې تاسو وکړل چې د خپل افیس برکه معلومات حاصل کړئ څه نه بکار اخلي د اکاونٹ کمانډ. ګورئ اوس کوم تاسو سټپ بای سټپ اړ یو باندې کار کوو. خالته ما پر ایگزامپل یو دنا صحه انتخاب کړئ د منو مرکه چې شیر کنټرول انټر می پریس کور پس څنګه شما سره فیل شو ټول باندې راځه چیرته لکه فایل شیر باندې کلیک وکړه. ما ته لکه څه وایي چې شیر کله کا انوین پیپل لکه ان فیسبوک باندې لکه چې انوین کا چې داخله څه کی لایک کی اوسه لکه سیو یور ډاکومنٹ ټو سکای ډرایو لوکیشن. ګورئ لکه نو په مایکروسافټ افیس 2013 کې لکه یو غره غله په نام د سکای ډرایو چې لکه نو سکای ډرایو لوکیشن ته ګورئ سٹارټ منو باندې کلیک کوم لکه آل پروګرام او بیا څنګه خبرو سره مایکروسافټ افیس ګوري په دې کلیک وکړه. دلته اوس ما سره چې لکه سری کړی دي سکای ډرایو دا کنه شیر پوینټ یو سرور دی سره کار لري. ښه چې لکه شیر پوینټ په یو سرور دی. خو ته څه وکړه سیو ټو کلاود کلیک کړئ بنده ډیسکټاپ باندې څه مطلب ماته دا سیو کا نو مرته ورکړه لکه فار ایگزامپل شیر اوکې که اوس ګورئ ما سره څنګه شو دغه شیر کړی شو او کوی چې مطلب ایمیل باندې غواړم څه غواړم لکه ایوری ون ګیټس ا کاپی اف ټو ریویو کلیک کړئ بنده ته اوس مطلب غواړئ څه کې دا د ایمیل په شکل ولېږي. خو دې لپاره موږ تاسو ته پکار دی کنو د آوټلوک یو پروفایل پکار دی. آوټلوک سره پر سپر کو ایمیلینګ لپاره ښه کلیک کړئ بنده وته هم سره پریدای راغله. خو بیا وایي چې لکه داسې نه وي څوک لکه ایمیل نه غواړم غواړم چې د پی ډي اف په شکل ولېږم لکه چاته لیږل غواړم خو په کوم شکل لکه کتاب په شکل باندې سو کلیک کړئ بنده. پی ډي اف څه قسمه لکه راځي در سره کتاب په شکل راځي مطلب په اسانۍ سره به پکې تکرار نه راځي تغییر پکې راځي خو په اسانۍ پکې نه راځي. پی ډي اف سره پر سپر کتاب په شکل باندې خرازو بیا او فایل او شیر باندې کلیک کوم. خاصه قسم لکه په کار دیتم چې ایکس پی ایکس په شکل زما په کار لکه نو دا لکه څه قسم دی تقریبا د پی ډي اف په شکل باندې ښه خو دا بلټ ان سافټویر دی لکه نو چیرته دی په وینډوز کې خپل ګوره سٹارټ باندې کلیک وکړه لکه آل پروګرام انتخاب کا ورته دلته اوس ګوره ما سره لکه نو ایکس سپیس ویور کلیک کړئ نو اوس ګوره دا نه د کتاب په شکل باندې دی ښه پی ډي اف په شکل باندې خو دا په خپل وینډوز 7 کې په خپل راځي در سره په دې شکل کې ته مطلب لیږل غواړي او کوی چې نه سینډ از ا فاکس غواړم چې د فاکس په شکل څه کوم ولېږم. خلاصه مر پسره کچېرته ایکسپورټ کمانډ ته راځم. ایکسپورټ کمانډ سره پر سپر کوو چې خپل فایل په مختلف قسمه فارمټونو کې څه کو سیو کړه لکه اوس مله چې لکه څه قسم وړه لکه کریټ پی ډي اف اور ایکس پی ایکس په شکل ګوره زه کلیک کوم دلته ور باندې سم لکه په کار غواړم چې را پی ډي اف شکل ته جوړ کړم څه نه ام دې فایل نه کوم فارمټ باندې انتخاب کوته لاندې پی ډي اف پبلش کا کلیک کړئ باندې ګوره داسې کې پبلش کوي درته ښه پبلش شو ما سره یو ځل ګورم تاسو ګورم ما سره راغی نو می چی دی شیر کلیک کړئ باندې ګوره کتاب شکل ته واخلو بیا په اسانۍ څوک نشي کولای داسې کې تغیرات راوړي تغییر پکې راځي لکه نو ښه خو په اسانۍ پکې نه راځي ښه بیا وایي چې لکه داسې نه وي زه غواړم چې یو بل فارمټ ورته ورکړم ګوره زه راځم چېرته ورپسې ایکسپورټ ته څه وایي لکه چینج فایل ټایپ اوس مطلب غواړي د خپل فایل ټایپ بدل کړي ورته فارمټ بدل کړي کوم قسم لکه زما په کار دی یاره د اکسل 2003 په فارمټ کې سیو کا یا پر ایگزامپل په دې شکل وسی ټمپلیټ کې سیو کا لکه میکرو شکل باندې غواړي یا وته هم چېرې ورک بک صحیح دی لکه او کوی چې مطلب اذر ټایپ قسم لکه په کار دی ټیکسټ نوټپډ فایل کې سیو کا لکه راځه اس په دې شکل مطلب وسه او پر ایگزامپل وای چېرې فارمټ دې شکل وسی چېرې سیو اس انادر ټایپ کلیک کړي بنده په نور فارمټونو لکه غواړي سیو اس کا کلیک کور بنده دلته څه کوته انتخاب ولا کسره په کار دی ګوره مختلف قسم چې ته ما سره فارمټونه دي ښه خو موږ تاسو په انتخاب ورته پاس اکسل ورک بک باندې انتخاب ورته سبا انتخاب ورته اکسل ورک بک او یا پی ډي اف ورته څه مشخص کا ښه راځو ورپسې بیا دلته فایل باندې کلیک کوم بل چې موږ تاسو سره کلوز څه کار کوي کرنٹ ورک بک باندې ورک بک زما تر چې لکه شیر دی کنه ته کلیک کړئ باندې څنګه شو ما سره بند شو کنټرول پلس ان د شیر د کلوز لپاره شارټکټ چې لکه کنټرول پلس ډبلیو څنګه شو ما سره موجوده ورک بک بند شو مکمل پروګرام نه دی بند شوی ښه یو تاسو یو تعریف ذکر لکه ګوره یو فرق ذکر کلوز او ایگزیټ څه فرق لري سره ایگزیټ باندې مکمل پروګرام نه وځي دنه ګوره په دې کلیک وکړه څنګه شو مکمل پروګرام بند شو خو کلوز څه کار کوي پروګرام نه بندوي بلکې کرنٹ ورک بک بندوي درته خلاصم بیا دلته اکسل اوپن کوم دی نه ښه
فایل ته لاړ شه لکه اکاونټ څه کوي تاسو ته مطلب معلومات راکوي څه راکوي انفارمیشن راکوي ملته ما رسوي لکه چې اکاونټ مایکروسافټ ته مې لکه څه قسم ورته چېرې لایټ ګرې په دې شکل لکه اوسي یا ورته چېرې په دې شکل اوسي ګوره ډارک ګرې تاسو ګورئ څومره ښایسته سټایل دی سید دې کې ګوري یو خوی دی چې په یو پروګرام کې دی چینج کړ ټولو باندې اپلای کوي ګوره زه مطلب ورډ پروګرام وکړم کوم ګورم چې دې کې تغیرات راغلي که نه کلیک کړی باندې لکه دا اوس ګوره څومره ښایسته شکل ته واوښته ښه دا مکمل سټایل څه شو لکه بدل شو ګوره دې شکل ته واوښته اوس پر ایگزامپل دا ما بدل کړه که نه راوړم پس چېرته خپل اکسل اوس ګوره ټول څنګه شو داسې تور غوندې رنګ یې ورته ورکړ ښه همدا سټایل چې دی ښه دا هم زما زیات خوښېږي همداسې دی ښه بیا راځه ورپسې دلته لکه کوای چېرې دا بدل کړه دا قسم زما په کار نه دی نو څه وکړې دې مطلب چینج کړه ورته اکاونټ ته لاړ شه څه قسم لکه په کار دی ډیفالټ وایټ راځي ښه سپین داسې شکل ورته ورکوي ښه خو زما لکه دا سټایل خوښ شو ښه ډارک ګرې داسې غوندې دی دا لکه نو ساین ان دی لکه ښه ته چې کله مطلب غواړې چې د مایکروسافټ نه بعض شیان څه کې ډاونلوډ کړې ته باید خپل یو اکاونټ ولرې ښه دغې ګورو ډېر پروسس دی ښه تاسو نه مطلب ته غواړې چې خپل یو اکاونټ ورته جوړ کړې ښه یوزر نیم د نه غواړې پاسورډ ډېره اوږده مرحله ده ښه دغې اکاونټ جوړېږي بل لکه څه وایي چې پروډکټ انفارمیشن څه مطلب چې دا د مایکروسافټ کمپنۍ یو تولید دی دا افیس چې دی د دې یو تولید دی غواړي دې باره کې معلومات راوړي دا اوس ګورې ما سره چې لکه دا د افیس چې دی مارک دی یا لوګو ده چوکاټ په شکل باندې هغه د افیس 2010 لپاره بل قسم و د 7 لپاره بل قسم و د 2003 لپاره بل قسم و نو هر افیس سره د مشخصه لوګو لري نښه لري د مارک لري ښه ما ځکه څه وایي چې پروډکټ از اکټیویټډ څه مطلب شو زما افیس باندې ایکسپایر کیږي تاسو که انسټال کړئ یوه میاشت بعد تاسو ته وایي چې لکه ستا افیس څنګه شو ایکسپایر د اکټیویټ نه دی وایي دا څنګه اکټیویټ کوي اوس ما ته وایي چې ستا افیس څنګه دی اکټیویټډ دی سیریل کې پکې شته فار ایگزامپل اورجینل دی په اصطلاح او بل څه چې مایکروسافټ افیس پروفیشنل پلس کوم ایډیشن دی لکه مایکروسافټ افیس پروفیشنل پلس مین دې کې اضافي شیان دي کوم افیس دی 2013 افیس دی دیس افیس کنټین دا شیان پکې دي ګوره ایکسس پکې دی ایکسل پکې دی ون نوټ پکې دی ګوره تر دې پر دا مکمل شي دي پروګرامونه دي او کوای چې چینج کی ګوره دا تاسو ما چینج کوئ ښه ځکه تاسو سره سیریل کې نشته د خپل افیس کور باندې لیکلي وي ښه دلته ټول مطلب ریسپانسرشپ شیان نه راځي ښه دا تاسو مطلب مه کوئ ښه مه چینج کوئ ورته بیا تاسو مشکل درکوي چې او کوای چې مطلب وایي چې اباوټ ایکسل کلیک کړئ باندې اوس مطلب غواړئ د ایکسل باره کې نور معلومات اوس ګوره دلته ما سره مکمل معلومات ښکاره کړي دا ګوره او ایکسل مطلب چې د پارټ اف مایکروسافټ افیس پروفیشنل پلس 2013 ګوره مکمل معلومات څه کولی شي دلته هغه مشاهده کولی شي ښه اوس ګوره کومې ژبې دي فار ایگزامپل چاینیز ټریډیشنل دی ګوره رقم چې دلته دا معلومات شو کوي ښه شو سیسټم انفارمیشن او کوای چې ټیچ سپورټ کلیک کړئ باندې ګوره مستقیما سره سره کسټمر سروس اینډ سپورټ د سره راځي ښه اوس ګوره دا مطلب چې کوم سره سایډ دی ښه ته کولی شي څه کوي مطلب هلته معلومات د مایکروسافټ نه څه کوي مطلب لاسته راوړي ښه دا اوس زموږ تاسو سره شیر ایکسپورټ کلوز او اکاونټ کمانډ چې موږ تاسو ولوستل